السلام علیکم زم جاوید اول غوښتم کوم اخبار ورشول کې دی یو بل لیکچر سره حاضر یم په دې لیکچر کې موږ سز د کو خبرې زړه زکو کوم چې تاسو ټایم خراب نشي کچې تاسو له اردو پښتو پارسی نورې داسې جبې چې تاسو وایي چې یاره دا یو جب خو بدرزي کنه سم څه خو تاسو خبرې کوي کنه چې کوم جب بدرزي دا غیر دی بل ته موږ څنګه کان ترانسلیشن کو ترجمه به موږ څنګه کو دا غیر څه طریقه کار دی چې مان خو پښتو راځي خو انګلیش نه راځي نو دا به انګریزي ته څنګه کانورټ کیږي یا انګریزي راځي خو پښتو نشم لیکل نو دی پښتو تو وسنګ کانورټ کیږي یا اردو راځي خو پښتو لیکل راته ګران دي نو دا پښتو بسنګ لیکل کیږي چې زه اردو هم او دې پښتو ولیکي دا پښتو لیکل لک شانتي مشکل دي ها دا شانتي که تاسو وایئ چې نو پښتو لیکل خو ماته اسان دي خو اردو نشم لیکل نو دا ټول خبرې موږ سم کو دا خو پښتو اردو پنجابي هند کو پارسی دا لګي جبې دي چې څومره هم په دنیا کې جبې دي دا غي ترانسلیشن دا غي ترجمه ډېر په اسانه او ډېر په بهترین طریقه باندې تاسو کولای شئ هغه کې بل لګ ډېر ایرر راځي کمپیوټر دې ایرر راځي بل ځم په وینا کې هم لګ ډېر غلطي یعنی هغه جدا خبره ده اوبې تاسو بیا د وخت سره وباسئ خو د نن لیکچر مقصد زما سره د نن لیکچر مقصد زما دا دی چې تاسو په یو جبه کې خبري وکړئ او هغه بل جبه ته کانورټ شي هغه بل جبه ته ترانسلیټ شي او هغه بل جبه ته ترجمه وشي بیا هغه تاسو په کوم ځای کې یوز کوئ په څه طریقه باندې به یوز کوئ هغه موږ په مختلف ویب سایټ یا مختلف آرټیکلز چې کوم دی هغه موږ لګولې شو یا موږ دا سب ټایټل کې لګولې شو دا غي طریقه کار به موږ وکړو ټوټل نو تاسو زما سره اوسئ لیکچر اخیره پورې وګورئ ټیک ټاک کم براؤزر دے مطلب انٹرنیٹ براؤزر دے ایج دے یا گوگل کروم دے یا ہر یو چی دے پاگی بنتا سو انٹرنیٹ کوئی لگ لے خوب انٹرنیٹ خواہ مخواب ہوئے گے نو آگا براوار ہوئے پاگی کی بتا سو لی کئی گوگل ٹرانسلیٹ گوگل ٹرانسلیٹ دل تا بولی کئی گوگل ٹرانسلیٹ دارا لو آل دری چونکہ ماں سرچ کرے ہوزا کرا رہے تا سو نہیں سرچ کرے تا سو ٹوٹل گوگل ٹرانسلیٹ ہوئی کئی اور گوگل ٹرانسلیٹ پس تا سو مخیتا راشی چکله ګوګل ترانسلیټ تاسو مخ ته راشي نو خدا خبره ده کوم چې تاسو ته لیکلي دي چې اردو انګلیش دا ما سلیکټ کړی دي مخ کې نه ځکه که تاسو پرز کړل ته کې هر یو لینګویج سلیکټ کوئ کنه دلته تاسو لکه مې درځي عربیک راځي عربیک نه کم ځای ته ځي انګریزي ته ځي یا کم انګلیش مطلب بنگالی ته ځي هندی ته ځي څه لیکي نو هغه دلته تاسو پنجابی ته ځي پنجابی کې لیکل غواړي ډېر دلچسپ هم دی تاسو په پنجابی کې ته لیکل کوئ دلته په اردو کې خبرې کوئ دلته پنجابی ته کانورټ کیږي ٹھیک شو دلته ښه یو سایټ ته موږ په اردو کې خبرې کوو ٹھیک تا دې جنو اردو سلیکټ کړه او دې سایټ ته به هم تاسو سلیکشن کوئ چې ٹھیک ته زه په اردو کې خبرې کوم خو ترانسلیټ ټول د دې ترجمه دې څه ته وشي نو موږ هلته ساتل د انګریزي صحیح ده انګلیشو ٹھیک شو انګریزی ته دیوشي نو دلته به زه سو خبرې کوم تاسو به خو وګورئ خو زه تاسو ته ریکمند کوم تاسو ته چې دلته کې لک شانتي کیږي کنه بیا مسله راځي پکې دلته بیا څه ایشو راځي نو بیا دې لاندې راځو او لک دلته تاسو چې کوی خو ښه شانتي ٹھیک شو دلته به کلیک وکړئ دا مایک نه پرې مایک په کلیک کړئ بل تاسو سره خو شانتي مایک په کار دی کنه چې هغه تاسو आवाज ریکګنایز کوي ماحول هم داسې لک خاموش شانتي په کار دی چې کمپیوټر تاسو خو اوري کنه خا دے باندې ما کلک کو خوزه به ویم اردو او دے به انګریزی تا کانورټ کای ترانسلیټ کای داګه ترانسلیشن بکای داګه ترجمه بکای ها زه ګورو لګدا زه ګورو به مخکزو میرا نام جاوید اقبال ہے اور آپ اقبال ورچوئل اکیڈمی دیکھ رہے ہو جناب اعلی مائی نیم از جاوید اقبال اینڈ یو ار واچنگ اقبال اینڈ شبلی اکیڈمی اوکے यहाँ पे क्या है यहाँ पे वर्चुअल है वर्चुअल एकेडमी मैंने बोला था इकबाल वर्चुअल एकेडमी इकबाल वर्चुअल तो इस तरह के एरर तो आने वाले हैं क्योंकि हमारे बोलने में हम उर्दू भी सही तरह से नहीं बोल सकते ठीक है तो इस तरह से तो आने वाले हैं लेकिन मैं जो आपको रिकमेंड करूंगा यहाँ पे बहुत शार्ट होता है आफ्टर सम टाइम तो मतलब यहाँ पे मीनिंग वाली चीज होती है कि अगर आपने कुछ बोला फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे बोलता हूँ सेब دیکھیے نیچے تصویر برے سوری وہ پختو لیکچر لاندے مانے امرالی لپاسے اولی کلا چی ایپل ٹک شو آوس گورو چی دیتا پختو کی سے ہوئی مجھے بتا سو دی جی نراشے دل تک بہ پختو سلیکٹ کئی لگ بہ سرچ کوئی دادش و پختو ٹک شو پختو سیب کوئی ایپل لاؤس تو بہرحال دوبارہ ٹرائی کو میرا نام جاوید اقبال ہے وګوره زمانو جاوید اقبال دی ٹھیک تا نو دا شان کتا سو اردو کې لګي او دا پښتو ته کانورټ کوي کنه ناغم کولای شي خود دلته کې یو ایشو بیا راځي هغه سي
ما تاسو ته دي کنه یعنی نیکست دی ته بیا راځو دننه ها دلته کې بیا زه کلیک کوم جناب اعلی یہ ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور آپ نے بولتے ہی جانا ہے اور کمپیوٹر اس کو لکھتا ہی جائے گا دیکھو گورے خاغلی دا مصنوعی استغارات دی استاسو خبری با روانی بھی اور کمپیوٹر بدا لکی تا خاغلی دا مصنوعی استغارات دا مال پختو کی نو دم دا سی نمرا اندازہ نو دکا چیزا مو پختو دا سی سب دغه شان ته دا نو غوړې دا دومره خپل خپل الفاظ تاسو مخې لراشي نو ډېر زبردست سیز دی ډېر پیدمن سیز دی تاسو ته پیدا غستې شي خا دلته کې معذرت دلته کې دا خبره ده کلمه تاسو ته چې واړه واړه الفاظ وایي او دا غي معنی لکه پرس کړي زه دلته وایم جهاد سوري مایک مې نه کلیک کړې جهاز وګورئ دا غلا بیړۍ خا دلته کې زه وایم فار ایگزامپل هوائی جہاز الوتکا دلته کې تاسو ته الوتکې رالی دا الوتکې دي ٹھیک تا ها مال بل معنا سکول ساری مایک مې بیا نه کلیک کړې سکول لکای سکول دلته کې ما پته نشته زه کې دشه دینه مخکې ما خبره کړی بیا به کټ کو دلته به کلیک کو سکول پورتو کې وته دا وي خدای غ شانته مختلف الفاظ تاسو دلته لیکلی شي خو جست وړي کوډي کې الفاظ بیا دلته خو که تاسو یاره ډېر خبرې کوئ کنه نو بیا دې ګوګل ترانسلیټ ته راشي د ګوګل ترانسلیټ باندې چې کلیک کوي هم دغه سیز دی دغه طریقه کار دی چې یو طرف نه به اردو بل طرف ته انګریزي یا څه چې تاسو هم سلیکټ کوئ انټرنیټ سپیډ باندې هم ډیپینډ کوي ښه ګوګل ترانسلیټ دا لاندې چې کوم آپشن واغې باندې ما کلیک وکړو موږ دې ځای ته رالو ٹھیک شو واپس بیک زما تاسو ته وایم دې باندې دا یو خدل ترې دلته واړه الفاظ او دا غي معنی راځي لینتی سینٹنس پوری راتلی شي بیا مخې ته سم ایشو کوي بهرحال تاسو په کار ده چې ګوګل ترانسلیټ دی ځی ته راشي او په دی ځی کې بیا تاسو دلته انګلیش ته ټیک ته او دلته اردو ده راځئ اوس دلته کې خبرې کو چې کمپیوټر زموږ لپاره د هغې ترجمه څنګه کوي میں ہوں جاوید اقبال اور آپ دیکھ رہے ہو اقبال ورچوئل اکیڈمی کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کرے لائک کرے اور شیئر کرے آپ کے ایک لائک اور سبسکرائب کرنے سے ہماری بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے تو کائنڈلی مہربانی کر کے ہمارا چینل سبسکرائب کرے تاکہ ہم آپ کے لیے اس طرح کی خوبصورت لیکچر بناتے رہے اور آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں ہم اپنے بھرپور کوشش کریں گے اردو میں پشتو میں انگریزی میں انگلش میں مطلب کوشش کریں گے کہ آپ کو جو بھی ہم سکھا سکے وہ سکھائے اور اسی سے آپ کچھ سیکھ پاؤ تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہوگی تو جناب اعلیٰ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہوں کہ میں بولتا جا رہا ہوں اور کمپیوٹر لکھتا ہی جا رہا ہے تو جتنا آپ بولو وہ کمپیوٹر لکھے گا وداؤٹ یہاں پہ ایرر غلطیاں تو آنے والی ہے غلطیاں تو ہوں گے ٹھیک ہے لیکن آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہاں تک ہم آ گئے تھوڑا سا یہاں پہ میں نے سپیس دے دیا بات کرنے کے درمیان تو یہاں تک آ گئے اس کو میں سٹاپ کر لیتا ہوں یہاں پہ ٹھیک ہے اب یہاں پہ ذرا دیکھیے میں ہوں جاوید اقبال آپ دیکھ رہے ہو اقبال ورچوئل اکیڈمی چینل کو سبسکرائب کرے لائک کرے اور شیئر کرے آپ کی ایک لائک اور سبسکرائب کرنے سے ہماری دو مرتبہ بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے تو کائنڈلی مہربانی کر کے اس طرح کی خوبصورت بنانے کے لیے آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں آپ نے بھرپور کوشش ہم اپنے بھرپور کوشش کریں گے اردو میں پشتو میں انگریزی میں کہ آپ کو جو بھی ہم سکھا سکے وہ اچھا یہاں پہ غلطیاں ہم سے ہوتی ہے بھائی کمپیوٹر بھی سم ٹائم کمپیوٹر ہمیں مس ریڈ کر جاتا ہے سم ٹائم ہم غلط بولتے ہیں تو وہی پشتو والی بات ہے نا آپ تو خبر ادا کرنا سر جرند پس اوسط دانی لمدے I think that the matal bata shurta ori dale. I am Javed Iqbal and you are watching Iqbal Virtual Academy channel. Subscribe, like and share. We are
तो ये यहाँ पे आपको अंग्रेजी में उसका नजर आ रहा है तर्जुमा, ठीक है। इसको आप कॉपी करके माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में पेस्ट करें, एडिट करें, इसको हम खत्म कर लेते हैं। मैं दोबारा ट्राई करता हूँ, ठीक है, दोबारा कुछ कोशिश करता हूँ कि जब दोबारा कोशिश को मुझे उर्दू लग वाजह वाजह हुए मुझे दल तथा सामने सही पर नजर के राशि। हाँ, मैं हूँ जावेद इकबाल और आप देख रहे हो इकबाल वर्चुअल एकेडमी। बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज। देखिए, अब यहाँ पे मैं हूँ जावेद इकबाल और आप देख रहे हो इकबाल वर्चुअल एकेडमी। बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत सारा ख्याल, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। यहाँ भी थोड़ी सी गलती है तो यहाँ भी गलती होगी, तर्जुमे भी गलती होगी, ठीक है। तो यहाँ भी हमने ये ठीक करना है। ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, ठीक है। तो आई एम जावेद इकबाल एंड यू आर वॉचिंग इकबाल वर्चुअल एकेडमी। प्लीज सब्सक्राइब और चैनल, लाइक एंड शेयर। थैंक्स, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। थैंक यू वेरी मच, विल रिमेंबर एंड प्राइस। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे क्या करते हैं, अब यहाँ पे हम चलो भाई इस तरह करते हैं कि यहाँ पे हम डाल देते हैं इंग्लिश, ठीक है। यहाँ पे हम डालेंगे इंग्लिश, इंग्लिश, हाँ इधर से डाल लेते हैं इंग्लिश। और यहाँ पे हम कर लेते हैं उर्दू, ये ऑटोमेटिकली उर्दू में आ गया। कंट्रोल ए, इसको डिलीट कर ले, ख़त्म कर ले। अब यहाँ पे हम बोलेंगे और जनाब आला यहाँ पे मुझे उर्दू नहीं चाहिए बल्कि मुझे चाहिए क्या, मुझे चाहिए पश्तो। तो यहां से पश्तो सेलेक्ट करें, इंग्लिश में बोलूंगा पश्तो में आएगा। दल तबजोस पर इंग्लिश की खबरें को मा और देबे द पुख्तो तर्जुमा कही खा जब अप इंग्लिश के लगे मा देवद आगे पुख्तो तर्जुमा के उर्दू के हम कोले शे उर्दू टू पश्तो या इंग्लिश टू पश्तो या खबर आगा। आई एम जावेद इकबाल एंड यू आर वॉचिंग इकबाल वर्चुअल अकेडमी। I am Javed Iqbal and you are watching Iqbal Virtual Academy. Javed Iqbal ya mautasud. Acha sorry, ya bhi stop nahi kiya tha maine. Acha ya yahan pe thoda sa ye hata. Hata re. Acha dekho guru. Javed Iqbal ya mautasu and you are watching. Tasu gore. Iqbal Virtual Academy. دلته کې دا ترجمه لکه معمول شانتي کړه وړه ده، ټیک ټاک. خو بیا ورا شو. مای ډیر سټوډنټس، کایندلی سبسکرایب اور چینل دا ګورئ. زما ګرانو زده کوونکو، مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ. نو دلته په پښتو کې لیکل راوستل، ٹھیک شو. ها، او دلته مای ډیر سټوډنټس کایندلی سبسکرایب چینل، زمون چینل سبسکرائب اور چینل اور پکی نگر آگل میں دلتے کے دا خوش کرانا خبرہ نشو ولی کئی ورسارا زمان گران اس دکون کو مہربانی وکڑی زمون کو چینل سبسکرائب کڑی سبسکرائب ہی کئی کنا تاسو پیسا گو تخون ہوگی گی ٹھیک تا خواہ دا بیا لرکو مدل تا کی او پا انگریزی کی بخبری کو او دے بای پختو تا دے سیر تا راڑی خواہ انگلیش کی بلا گیا گی All the students of DIT Diploma in Information Technology are informed to subscribe my channel for DIT lectures. Thanks. Tol hagas da kon ki sorry stop me no wale. Da matal te ki All the students of DIT Diploma in Information Technology are informed to subscribe my channel for IT lectures. students
معلوماتي ټیکنالوژي کې د ډي آی ټي ډیپلوماټول زده کوونکو ته خبر ورکولی کیږي چې د ډي آی ټي لیکچرونو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ، مننه. زما به خیال ټیک دی، ٹھیک نا؟ نو دغه شانتی که زمونږ پښتو زمونږ اردو په هغه کې څه نسه الفاظ به مونږ ردی نه زده کړو، زمونږ ماشومان به تیزه زده کړي. امید لرم چې زما په دې لیکچر به تاسو پوه شوي یې. دا خو تاسو په خپله باندې ټرای وکړئ، خپله باندې دا ټرانسلیشن چې کوم دا ټرانسلیټ ګوګل ټرانسلیټ چې دی دې سره خبرې وکړئ. تاسو اردو کې کوئ که تاسو په انګلیش کې کوئ که تاسو بله سجاسي ژبه راځي، ٹھیک شو؟ اوس کچری ما ته دلته کې زمونږ سره آلن ساتل د پښتو نه دی اویلیبل چې مونږ دلته پختو وایو او دیتی دلتا که ان انگریزی جوڑای نو زا اسی خبر تاس تو کم داسی بو کئی کنا آخو سو گرانا نا دا اردو ہو در درزی کنا جو اردو کی ہوای اردو بای کانورٹ کی دیخوا طرف تا ندین بدا منگا کنٹرول ایکس کو یا کنٹرول سی کاپی بو کتے کاپی میں کو، ٹھیک شو؟ خد دا میں کلوس کو وس دلته کې کزر راشه ما دا ما یکا غي خبرې لا لکه څنګه چې زوی ما دا وس چې لګي ما چیر د پښتو ما او دی به اخو کانورټ کوي نو اول خو پښتو سرچ کوي دلته دا شو نو بیا دلته کې انګلیش ته او مایک ته تاسو چې په دې مایک باندې کنه دلته کلیک کوي نه دی وایس ان فوټ از ان اویلیبل فار پښتو وې دا د پښتو د پر اعلان ساتل نه دی اویلیبل لک کې دي چې مطلب مخ کې سورې بعد دا هم اویلیبل شي چې مونږ پښتو وایو او دا انګریزي ته راځي، ٹھیک شو؟ نو اعلان ساتل مونږ اردو ویلې شو او هغه انګریزي ته راتلی شي، هغه پښتو ته هم راتلی شي، ٹھیک شو؟ بیا هغه پښتو کوم چې وسمه تاسو ته وینو هغه پښتو راوالې دلته پیسټ کړئ کنټرول وی، ٹھیک شو؟ دا آل ڈی آئی ٹی ڈپلوما ان انفارمیشن ٹیکنالوجی اسٹوڈنٹس آر ایڈوائز ٹو سبسکرائب ٹو مائی چینل فار ڈی آئی ٹی لیکچر تھینکس بیا ردی د اردو ترجمہ گورے جو دل تک لکھ گئی تمام ڈی آئی ٹی ڈپلوما ان انفارمیشن ٹیکنالوجی کے طلبہ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ ڈی آئی ٹی لیکچر کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرے تو بھائی سبسکرائب کرے نا، شکریہ. دغه شانتې ایک پښتو کې ګورې جو پښتو کې او پښتو مطلب دلته هم پښتو را دلته هم پښتو نو دواړه خدای شي نشو کولای. امید لرم چې تاسو به زما په دې خبره باندې پوه شوي دي لیکچر نور لینتی کیږي خو تاسو په خپل باندې داسې وکړئ چې دا ګوګل ټرانسلیټ کولاو کوي او د دې نه پیدا واخلئ او په دې کې لیکل چې کوم تاسو د انګلیش بوک یوزان دکې خو هغه ته وایي خو تاسو د اردو ترجمه راځي دی خو تاسو د پښتو ترجمه راځي د پښتو نیو نیو ټکي به راشي تاسو ذهن ته هغه بس دکې هغه سوچ پښتو چې کومه ده موږ چې کومه پښتو وایو باید خو موږ پورا مطلب انګریزي چې کومه ده هغه استعمالو، ٹھیک تا؟ اکثر مونږه کبیا تاسو نیوز ګورئ داسې په مختلف چینلز باندې نو داغه په پښتو کې دوم په پښتو کې پرخي نو هغه ټکي هغه الفاظ تاسو زده کولای شئ. د کتلو یو جهان مننه، دغه عرض دغه ریکوست کو چې تاسو کایندلی زمونږ چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او ویډیوز ګورئ، شیر کوئ هم ملګرو سره. انشاء الله راتلونکي ټایم کې به نور هم داسې د خسته خسته لیکچر ستاسو لپاره کوشش کوم جوړو به لکه تاسو چې موږ سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او شیر کړئ نو زمونږ حوصله افزائی کیږي نو موږ نور همت او طاقت راځي او موږ کوشش کوو چې تاسو لپاره نور هم خسته خسته لیکچر جوړ کړو. زمونږ یو بل اغم روان دی په دې ونډو 7 باندې، انشاء الله دا ونډو 7 نو ونډو 11 باندې چې دا ونډو 11 په ډیټیل سره ځکه دا لږ لیټسټ تا نو بیا په دې سره هم موږ پوه شو نو انشاء الله په دې باندې هم موږ لیکچر د پښتو اردو او د انګریزي جوړو چې په کومه ژبه کې تاسو ته اسانی کنه نو تاسو چې کله چینل ته لاړ شئ نو هغه ځینې تاسو هغه پلی لیست د پښتو د انګلیش د اردو د ڈی آئی ٹی د تم بیا د ڈی آئی ٹی کې دنه د یو یو سبجیکټ هغه تاسو کلیک کوئ دا غینه تاسو مستفید کېدلی شئ، پیدا اغستلی شئ. ونس اگین یو پیرا بیا د کتلو یو جهان منن. الله مو تر خوشاله آباد ساته، په خپل دعاګانو کې ساتي. الله حافظ.